Assalamualaikum. Welcome to Corset Exams House Instructor Muhammad Talha. په پریویس لیکچر کې مونږ فارمولاز چې کوم فنکشن کوم کیټګری د پای کې مونږ 6 فنکشن ډیسکس کړو کوب ډیز اینڈ داسې کوب سی ډی ان دا رنګ فنکشن مونږ ډیسکس کړي دا رنګ پنن لیکچر کې مونږ آی پی ایم ټي پی پی ایم ټي پی ایم ټي and cumulative IPMT and cumulative principle دا به ډیسکس کو 5 فنکشن دي هغه مونږ پنن کلاس کې ډیسکس کو راځو سکرین طرف ته ایکسل مونږ اوپن کو پدې کې مونږ سره راځي cumulative IPMT cumulative principle and دا رنګ مونږ سره راځي IPMT function PPMT function and PMT function او دا مونږ سره پاره یوز کو دا مونږ دې کې مونږ باول دا درې فنکشن وکړو IPMT PPMT PMT دا فنکشن مونږ ډیسکس کو چې کله هم مونږ منثلی انټرست کیلکولیټ کوو نو د لپاره مونږ د IPMT یوز کوو دا رنګ چې کله هم مونږ منثلی پرنسپل اماونت کیلکولیټ کوو نو هغه لپاره موږ د PPMT فنکشن یوز کو ان دا رنګ چې کله موږ انسټالمنٹ منثلی انسټالمنٹ معلومو نو لپاره موږ د PMT فنکشن یوز کو نو فرست اف اول خو موږ IPMT کو PPMT PMT and then پس cumulative IPMT and cumulative principle او دا and دې دوه کې څه فرق دی دلته مطلب خیر دا یو خو ځان لده IPMT ګوره تاسو ښکاری cumulative IPMT دلته هم دی خو چې کله موږ سره دا د سنگل منث چې کوم د IPMT فنکشن دی دا د سنگل منث چې کوم موږ سره انټرست هغه کیلکولیټ کی خو زما د 5 to 6 یا 7 منث په یو ځای باندې انټرست کیلکولیټ کوم نو زه لپاره به cumulative IPMT فنکشن به یوز کوم د دې لپاره زه د IPMT فنکشن یوز نه کوم دا رنګ پرنسپل کزه د یو مطلب کیلکولیټ کوم د یو 6 منث یا 7 منث نه لپاره به د cumulative principle فنکشن یوز کوم په دې باندې موږ د سنگل منث چې کوم انټرست یا پرنسپل اف اماونت چې کوم دغه معلومو یې لپاره موږ د سنگل منث لپاره یوز کوو چې کله ملټیپل لپاره معلومو نو موږ د دوه فنکشن یوز کوو دا رنګ فار ایگزامپل ان دا موږ هغه صورت کې یوز کوو لایک تاسو هوم لون واخلي لایک تاسو کار تاسو چې کوم د په انسټالمنٹ سره واخلي نه لپاره دا موږ اکثر یا تاسو نو سه الکترونیک چې کوم سامان دی هغه تاسو واخلي نه لپاره موږ د انټرست کیلکولیټ کول اینڈ ټوټل انسټالمنٹ مطلب تاسو سونه منثلی ورکې دی لپاره موږ د دې کیلکولیشن لپاره موږ د دې یوز کو لیټس سپوز دلته موږ لون اغسته د 10 لک and دی باندې انټرست موږ سره 8% دی and موږ د سونه ایئر لپاره اغسته دی 5 ایئر لپاره موږ د لون اغسته دی نو زم چې زما منثلی چې کوم دی انټرست سونه ورکوم منثلی پرنسپل اماونت په سونه ورکوم ټوټل انسټالمنٹ په زم منثلی سونه ورکوم نو دې لپاره موږ د ایکوال ټو and دلته IPMT چې کوم فنکشن دی د دې موږ یوز کو IPMT and bracket start دلته موږ سره راځي اول راځي موږ سره ریټ راځي نو ریټ څه شی دی موږ سره اول موږ سره دا ریټ دی مطلب دا چې موږ سره 8% موږ سره ورکو موږ به چې کوم انټرست یا ورکو دا موږ ډیوایډ کو په 12 باندې ځکه چې دا موږ سره په ټول 5 ایئر باندې موږ 8% دا کو نو موږ منثلی وای چې کوم دغه هغه موږ انټرست کیلکولیټ کو دا په 12 باندې ډیوایډ کو ځکه چې په هر ایئر کې موږ سره 12 منث وي دین کوما موږ سره راځي پر راځي مطلب دا پر مطلب دلته داغه دی چې سونه مطلب داغه دی چې کوم نمبر دی بتاو دا کې لایک دلته موږ سره دا یو دی موږ سره مطلب 1 منث لپاره 2 منث لپاره 3 منث والا چې سونه تاسو دا کوي خو موږ منثلی وایز دا کو نو موږ دلته نه دا سلیکټ یا 1 موږ خپل ولیکو پر 1 خپل هم لیکل چې موږ دا سلیکټ کو دین کوما n پر راځي موږ سره مطلب دا نمبر اف پیریډ دی نمبر اف پیریډ موږ سره دونه ټایم را پاره مغسته دی خدا هم موږ سره ایز ا منثلی دا کنسیډر کوي خو کوم وی چې دا موږ سره مطلب دا اوس کا دا سلیکټ کوم دا موږ سره 5 منث کنسیډر کوي خو زم چې دا ایئر کنسیډر کوي دلته به دې سره 12 ملټیپلای کوم یا دا دلته ډایرکټ لیکل شي 60 لیکي and 60 ډایرکټ لیکي ځکه چې 60 موږ سره منث په ایئر کې په 5 ایئرز کې نو دا رنګ تاسو 60 ډایرکټ هم لیکل شي and دلته تاسو کول شي مطلب دلته ملټیپلیکیشن هم کول شي چې مطلب دا د 5 سره موږ 12 ملټیپلای کو نو دینه موږ سره 60 راړو مطلب 60 منث موږ سره چې کزه سلیکشن وکم دلته بار تاسو شوکی هم برا چې 60 مطلب دینه موږ سره 60 راځي دین کوما پی وی څه شی دی موږ سره لون چې سونه اماونت اغسته یا بس سلیکټ کو دین کوما and اف وی آپشن له موږ سره دا موږ بریدو بریکټ واپس په کوم ولګو and دلته موږ سره ټایپ دی موږ اینډ اف د پیریډ روباسو که بیګینینګ اف د پیریډ روباسو نو موږ اینډ اف د پیریډ نو بدلته 0 لګو and دلته نو بریکټ کلوز چې څنګه انټر کم نو دینه موږ سره आले 666.67 आले خدا به زه ته کنورټ کما دا به کرنسی ته کنورټ کما and دلته نه به دینه بریکټ هم ختم کم نو ډیره لپاره به په دې باندې کلیک کم مېرو باندې and دلته مور نمبر فارمیټ and دلته نو سو کما اکاونټینګ یا کرنسی ته وراشم
کرنسی ته براشم ان زبل د نسو کم دا به یوز کم دا نیگیټیو کې ټاپ نمبر نه دا به یوز کم نو تاسو دلته شو کی او دې سره نیگیټیو ساين نه لګي کسي چې نیگیټیو ساين هم ختم ډبل دی کلیک کی ځکه چې نیگیټیو ساين مطلب دی چې ته به دون انټرست ورکې ته په نیگیټیو کې رواني مطلب ته به ورکې نو ته به ډبل کلیک کما ان زبل ته د ایکوال نه پاس چې کم دی ماینس ساين لګوم چې څنګه انټر کم نو دینه موږ سره چې کم دی ماینس ساين به ختم شي اوس دا لاندې ډرې کول غواړم دلته موږ 60 منثs لیکلي دي مطلب دا چې 60 منثs په پدې کې نو هر یو منث مونږ انټرست کیلکولیټ کو نو دې لپاره کزه دلته دا ډریګ کما نو پدې کې مونږ سره سمسله راشي مطلب دا چې دا رنګي ان یو ام راغی مطلب دا دی چې ایرر اونته راکو نو کنټرول زد پریس کو دې لپاره مونږ سو ډبل بکلیک کو پدې فنکشن باندې اول به مونږ چې کم دی کې دا درې سيزونه دا مونږ اپسولوټ کول غواړو مطلب دا مونږ لو کول غواړو یا به مونږ دا فکس کو مختلف سيزونه نمونه وتا غسه خود دې اصل کې एब्सोल्यूट होता है कि چې کوم موږ سره ریفرنس نه چینج کیږي ته موږ एब्सोल्यूट وي موږ ودا لون انټرست ان ټایم چې کوم دا موږ एब्सोल्यूट کو د دې لپاره طریقې کا دا د B3 موږ سره چې کوم دی هغه موږ سره انټرست دی نو موږ دا ډبل کلیک سره سلیکټ کو ان د کیبورډ نه به F4 بٹن پریس کو F4 موږ سره پرس کو چې کله هم موږ یو ریفرنس فکس کول غواړو یا एब्सोल्यूट کول غواړو د لپاره موږ د F4 یا لو کول غواړو نه لپاره موږ د F4 شارټ کټ یوز کو نو دلته به ډالر ساين نشي دا موږ سره لوګ شو یا تاسو نه کا مطلب کی هیر شي تاسو دلته نه سٹارټ کې ډالر ساين هم دې سره جوړ شي دا ډالر ساين مې دې سره مولا ګول ان دې سره مې هم مولا ګول نو کا ډالر ساين هم مولا ګول ډالر ساين موږ څنګه راولو شیفټ په هولډ کې ان 4 بٹن پریس کې نو ډالر ساين براشي موږ ډالر ساين خپل هم لګولې د F4 په مدد سره هم تاسو راوستئ شي دا رنګ تاسو خپل هم ډالر ساين لګول شي ان F4 بٹن سره هم راوستئ شي دا رنګ موږ سره چې کوم دی دا D3 چې کوم دی دا خو موږ نه چینج کوو ځکه چې موږ هر منث ځان له کیلکولیټ کو نو B4 دی موږ سره B4 موږ سره شي دلته B4 موږ سره ټایم دی دا ټایم موږ هم دلته فکس کو ډبل کلیک مې کو F4 سره مې لوګ کو دین موږ سره چې کوم B4 B2 دی موږ سره B2 کې موږ سره دا لون دی زبر ډبل کلیک سره سلیکټ کم ان دا به هم F4 سره لوګ کم ان چې څنګه انټر بٹن پریس کم ان زل دا فنکشن لاندې ډبل کلیک سره دلته په دې کورنر کې کا ډبل کلیک وکړو نو دا بل اتوماتیکلی لاندې بډریږي شي تاسو ښکاری انټرست رو کمیږي ځکه کمیږي مونږ سره چې مونږ سو یو کیستی ورکو دینه پس پیسې کمیشن انټرست پی لګون تا کم شي دا رنګ مطلب دغه دې سره کمیږي چې څونه تاسو کیسونه ورکوي او رب انټرست تاسو باندې کمیږي خو پرنسپل اماونت په موږ سره زیاتیږي مطلب دا تاسو مک کوم را پې کوي دا سې نه چې مطلب دا د فرست انسټالمنٹ تاسو پې کو نو بیا به تاسو کمې پیسې ورکوي نه انسټالمنٹ په مک کرانګي خو مطلب موږ سره صرف انټرست به کمیږي ځکه چې پیسې کمیشن انټرست الریډي موږ سره پای باندې کمیږي حتی چې 60 منث تراشي نو موږ سره 1.134 روپیز موږ سره راځي نو 0.28 راځي چې اخیری منث تراشي موږ سره نو مطلب دونه انټرست موږ سره کم شي خو پرنسپل اماونت هغه موږ سره زیاتیږي د پرنسپل اماونت لپاره موږ چې کوم دی PPMT فنکشن یوز وکړو equal to and دلته نه PPMT and bracket start دلته موږ سره راځي په دې کې ریټ راځي نو دې کې موږ سره ریټ څه شی دی موږ سره دا موږ سره ریټ دی دین کوما پر موږ سره څه شی دی دلته موږ منثلی دا سلیکټ کو and then کوما موږ سره NPR څه شی دی موږ سره N پر موږ سره څه شی نمبر اف پیریډ دی یا تاسو دا سلیکټ کړئ یا دلته تاسو خپل 60 لیکلې هم شي تاسو باندې ډیپند کوي که تاسو 60 لیکي او که تاسو مطلب ډایرکټ دلته نه دا کوي مطلب دا هم کول شي دین کوما and PV موږ سره ټوټل اماونت دی چې څونه لون تاسو هغه سه هغه اماونت په دلته سلیکټ کړئ دین کوما FE موږ سره فنکشنل دی واپس په کوما ولګو چې موږ سره دغه FE چې کوم دی کلوز شي دین موږ سره دلته وی چې end of the period ګوري payment time at the end of the period ګوري کنه beginning of the period ګوري نو موږ دلته نه end of the period ګورو 0 में लगो ब्रैकेट में क्लोज को एंजर जिसिंग एंटर कम दिन हम सर आगे 1,70,456.45 राले फर्स्ट ऑफ ऑल को बता मुंग कामो लगो न दाऊं सर करंट अकाउंटिंग त सही परफॉर्म के वर्ड एंदा मुंग वापस करेंसी त कन्वर्ट को करेंसी तम कन्वर्ट को दा वन नेगेटिव दा टॉप तरावल नन बरावल इन दिनों के वन क्लिक को न दिन मुंग सदारंग राले उस दा माइनस पे सिंगा खत्म पदे फंक्शन माने डबल क्लिक की एंदल तना बदे इक्वल न प्लस माइनस लगे एंटर बटन प्रेस के मुंग सरा दा राले उदा हम मुंग दल तना डबल क्लिक को मुंग सरा गलत तरीका राजी मुंग सर न दिरा पारा मुंग दा एब्सोल्यूट तरीका ता तमा IPMT की मो खोला दल ता डबल क्लिक की फंक्शन माने डबल क्लिक हम कोले शी पदे सेल बाने क्लिक के F2 बटन हम प्रेस कोले शी या ता दल तना पदे सेल बाने क्लिक के दल ता डबल बारा क्लिक कई नो हम मुंग सर दल ता दा राजी تاسو ته چې کوم طریقه آسان وي نو زموږ سره پدې کې چې کوم دی موږ سره او دې کې موږ سره یو غلطي موږ کړې لایک موږ سره B3 دی ٹھیک ده موږ سره B3 خو صحیح دی موږ سره لایک دلته موږ سره دی اند دلته موږ سره چې کوم دا B4 دی B4 سره موږ دلته فیل ملټیپلای کړي نه دلته ملټیپلای فیل بکوسه ځکه چې دا موږ ستواړو منت به کنورټ کو نو سو موږ فنکشن بالکل پراپر شو پرفیکټ شو موږ سره
کدا چې موږ پرنسپل اماونت کاونټ کو لایک مطلب دا چې موږ سره پرنسپل اماونت پسونه راځي پر منث معلومو نه لپاره موږ د پی پی ام ټي فنکشن یوز کو نو چې کله موږ سره انټرست زیات وي نو پی پی پرنسپل اف اماونت په کم وي چې کله انټرست کمیږي ورو نو پرنسپل اماونت په موږ سره زیاتیږي نو دې د کیلکولیټ کولو لپاره ایکوال ټو اند پی پی ام ټي فنکشن به یوز وکړو دلته نه بریکټ سٹارټ مې کو ریټ ته موږ سره ریټ موږ سره دا موږ ډیوایډ کو پر 12 باندې ځکه چې موږ سره دا موږ سره کو منثلی وایز فایند کو اند دین کوما پر موږ سره دلته دا منث میں سلیکٹ کو دین کوما n پر دې موږ سره n پر دې موږ سره مطلب نمبر اف پیریډ دې موږ سره نو دلته موږ دا سلیکٹ دې سره به هم موږ ملټیپلای 12 کو ځکه چې دا موږ سره ایز ا منثلی موږ کنسیډر کو دین کوما پی وی موږ سره چې کوم دې ټوټل چې کوم اماونت موږ لون هغه څه او سلیکٹ کو موږ سره دې کې راځي اف وی نو بریک کوما به سٹارټ کوم اف وی موږ آپشنل دی نو واپس به موږ کوما چې کوم دې واپس لګونو شي دا اف وی موږ سره کلوز شي بیا پسې موږ سره راځي ټایپ راځي نو ټایپ را پاره موږ دلته نه دوه ټایپ دی یو اینډ اف د پیریډ مطلب موږ سره چې کوم د پیریډ چې کوم د اینډ دی هغه راته بشو کې بل موږ سره د بیګینینګ اف د پیریډ نو موږ کوم یو بدا کو دلته موږ اینډ اف د پیریډ ګور نو دلته موږ 0 لګو بریکټ په کلوز کې انځ چې څنګه انټر کوم نو موږ سره چې کوم موږ سره منثلی چې کوم پرنسپل اماونت هغه موږ سره فایند شي اند دلته موږ سره د سره ماینس ساين دی موږ سره نو ماینس ساين به موږ څنګه ختمو ډبل به کلیک کو اند دلته موږ د ایکوال نه پاس یا د فنکشن چې کوم نیم دی چې کوم سنټیکس دی د دې نه مخکې وړاندې موږ ماینس ساين لګو چې څنګه انټر کوم نو موږ سره به 30609.73 موږ سره دی نه رااله ان کزه دلته دا ډریګ کوم تاسو ته خبره چې موږ سره شي راشي لاندې موږ سره هاش ان یو ام کوي موږ سره مطلب دا ایرر موږ ته شو کوي نو موږ د کې څه غلطي ده موږ سره اول به موږ چې کوم دا درې سيزونه دی په دې کې دا ابسولوټ کو ابسولوټ ریفرنس پتین جوړو یا به فکس کو یا به لوکو لون اماونت انټرست ان ټایم اف ایئر نو دلته موږ سره چې کوم B3 دی F4 سره ما دا لوکو ان دلته موږ سره چې کوم دی موږ سره B2 دی هغه هم لا کول واړ یا B4 هم لا کول واړ نو دلته موږ دام سلیکټ کو دا موږ ابسولوټ کو F4 سره ان دلته چې کوم B2 دی دا به هم موږ F4 سره ابسولوټ کو نور باقاعده دی موږ سره هم دا غرانګي وي انټر بٹن به پریس کو اند چې څنګه دا دلته نه ډبل کلیک وکم اتوماتیکلی ودا لاندې موږ سره ډریګ شي دا رنګي نو مطلب دا وګورئ چې څونه موږ سره انټرست کمیږي عمره موږ سره پرنسپل اماونت زیاتیږي تاسو ته ګورئ دلته موږ سره 17000 تر راغلی سٹارټ کې موږ سره دلته دی 13000 ته لاست کې نور هم موږ سره زیات شي دلته موږ سره دی 20142 شو موږ سره مطلب دا چې کوم پرنسپل اماونت دا رنګ زیاتول هم شي اوس که زه دا دواړه ګورم چې مطلب منثلی انسټالمنٹ په دې نه سونه راځي نو دې لپاره خو موږ داسې هم کولای شو چې ایکوال ټو اند سم یا تاسو مطلب دغه بل چې کوم فارمولا طریقه دا غم یوز کولای شي اند دلته ما دا سلیکټ کو دین کوما اند دلته موږ دا سلیکټ کو چې څنګه انټر کوم نو دین راځي 20276.39 مطلب دا منثلی انسټالمنٹ پته دون اور کې مطلب 60 منث انسټالمنٹ ته موږ سره دا کزه دا ډرای کنټرول نو موږ سره دا کسي موږ سره بالکل ایکولی راځي تاسو کو دي کې ایسه چینجز نه دي منث انسټالمنٹ چې کوم دی هغه بالکل سیم وي او که زه دا په دې فنکشن په ذریعہ کوم نو فنکشن په ذریعہ هم کولای شم فنکشن سره موږ سره ډایرکټ فایند کی ایکوال ټو ان پی ایم ټي ان بریکټ سٹارټ موږ سره اول دلته نه واړی ریټ موږ سره شی دا موږ ډیوایډ کو په 12 باندې ډیوایډ بای 12 دین کوما دلته موږ سره پر چې کوم دی غنښت دلته موږ سره n پر دی موږ سره مطلب نمبر اف پیریډ دی ان دا موږ سو کو ملټیپلای بای 12 دین کوما اف پی وی دی موږ سره مطلب چې کوم موږ لون هغه څه دا ویلیو چې کوم دا دین کوما اف وی نشته نو موږ کوما دوباره لګو ټایپ موږ سره شی دلته موږ 0 لګو بریکټ په کلوز کو چې څنګه انټر کوم او مکه ویلیو موږ سره د فنکشن په ذریعہ باندې روته مطلب سټپ تاسو ډایرکټ هم دا راويسي شي پی ایم ټي چې کوم دغه تاسو ډایرکټ هم راويسي شي کوي کسي چې ډایرکټ انسټالمنٹ روبا سم چې مطلب زب سونه منثلی انسټالمنٹ په کوم نو دا سي ډایرکټ راويسي شي او کنه هغه چې ځاول انټرست ګورم چې د مانه منثلی انټرست سونه کټ کی پرنسپل اماونت په دې سونه کټ کی اندارنګ بیا کته لاست کې واړي چې مطلب منثلی وز انسټالمنٹ سونه په کوم مطلب یو سیز ماغه سه گاډه ماغه سه ما کور اغسته په انسټالمنٹ باندې پاکستانو باندې زم چې منثلی بزر دي انسټالمنٹ سونه ورکوم نه لپاره موږ د آی پی ایم ټي پی پی ایم ټي اند پی ایم ټي فنکشن یوز کو اندا به هم موږ کومو لګو واپس بدلتنا چې کوم د پدی لینک بٹن باندې کلیک کول شي یا موږ سره کنټرول 1 هم د دې شارټ کټ ته موږ سره یا پدی باندې کلیک کوم مور نمبر فارمیټ ترش نو کنټرول 1 می پریس کو دلته رالم کرنسی ته دلته ما دا نیگیټیو دلته راوستو چې کوم دا ټاپ بلیک کلر کې دی ماینس ساين دی اوکے باندې کلیک کو ماینس ز ختموم ډبل بکلیک کما اندل تنه بز سٹارټ کې دی کول نه پس ماینس ساين لګوم انټر بٹن په پریس کوم نو موږ سره منثلی بز دون انسټالمنٹ کوم کزل تنه دا ډریګ کوم نو بیا موږ سره مکه ایرر راځي ډبل بکلیک کما
B3 چې کوم دی هغه به زه ابسولوټ کم F4 سره B4 چې کوم دی زه به هغه ابسولوټ کم and دا چې B2 چې کوم دی دا به هم زه F4 سره ابسولوټ کم دین انټر and زه چې دلته نه څنګه ډبل کلیک وکم اتوماتیکلی موږ سره دونه منثلی انسټالمنٹ کې به تاسو څه هیڅ چینجز نه لري دلته پرنسپل اماونت صرف کم زیاتیږي با انټرست به کم زیاتیږي تاسو ته ما سٹارټ کې هم ویل چې مطلب موږ سره سونه انټرست چې کم دی موږ سره کمیږي ولی الته موږ سره اماونت چې سونه تاسو کیستونه پې کوي نو هغه موږ سره اماونت کم پاتې کیږي نو چې کله اماونت کم پاتې کیږي نو انټرست به موږ سره سکی کمیږي خو پرنسپل اماونت موږ سره الته زیاتیږي نو انسټالمنٹ به تاسو سره سیم انسټالمنٹ کې به هیڅ چینجز نه دي منثلی انسټالمنٹ تاسو به بالکل سیم وي تاسو وګورئ 60 منث پور راغلی خو انسټالمنٹ بالکل ایکوال له موږ سره 20,276.39 بالکل پوینټ فرق پکې هم نه راغلی نو کدارنګ تاسو انټرست کیلکولیټ کوئ منثلی وایز هغه هم کیلکولیټ کولی شي پرنسپل اماونت هم کیلکولیټ کولی شي and PPMT هم مطلب انسټالمنٹ تاسو هم منثلی کیلکولیټ کولی شي اوس راځو کمیونیټیو IPMT and کمیونیټیو پرنسپل مطلب دا دی چې کمیونیټیو انټرست ز کیلکولیټ کوم فار ایگزامپل یو کس ماته چې 3 منث والا تر 9 منث پورې زما چې کوم انټرست دا ماته کیلکولیټ کا نو دې لپاره خو ډیر آسان طریقه ده که زه مین ویلیو کما دې لپاره ایکوال ټو دلته نه سم ان دلته نه موږ سره 3 والا تر 9 پورې ان زه چې څنګه انټر کوم نو دا رنګ موږ سره دینه چې کوم ویلیو راغه مطلب د 9 نه والا مطلب دا غوډي چې دې سونه کیلکول انټرست راغی مطلب د 3 منث والا تر 9 منث پورې مطلب موږ سره دونه انټرست راځي مطلب دونه 43,439.74 انټرست راځي د دې دونه منث راځي موږ سره د دې 3 والا تر 9 تر منث پورې مطلب د 7 منث موږ سره دونه انټرست راځي د دې پرنسپل اماونت سونه راځي نو ایکوال ټو انځبل تنه سو کما سم اندل تر موږ سره 3 نوال تر 9 پورې ان زه چې څنګه انټر کوم نو دینه 98,495.02 موږ سره دینه پرنسپل اماونت راځي نو کدا چې موږ چې کم دی د یو 100 منث چې کم دی ډایرکټ انټرست کیلکولیټ کولای دلته موږ 3 چې کم دی 3 نه 9 ته منث پورې مطلب د 7 منث چې موږ د انټرست کیلکولیټ کو ډایرکټ دا رنګ موږ د چې کله انټرست د یو 100 منث ډایرکټ معلومونه یې لپاره موږ د چې CUMIPMT چې کوم فنکشن دی به یوز کوم مطلب کمیونیټیو IPMT مطلب د کمیونیټیو انټرست اند کمیونیټیو پرنسپل نو دې فنکشن به یوز کو نو دلته نو ایکوال ټو CUM کمیونیټیو IPMT ब्रैकेट स्टार्ट रेट मूंग से छे दे इंटरेस्ट कम रेट ते अब सेलेक्ट को दा मूंग सो को डिवाइड बाय 12 मतलब मूंगे पर 12 मंथ बाय डिवाइड को देन मूंग सर कॉमा n पर दे मूंग सर नंबर ऑफ पीरियड ची कम दे अगर मूंग मल्टीप्लाई बाय 12 को मतलब दा मूंग सर 12 सर मल्टीप्लाई शी देन कॉमा मूंग सर pv से छे दे मूंग सर pv मूंग सर दायो दे pv में सेलेक्ट को देन कॉमा एंड मूंग सर दे स्टार्ट पीरियड दे मतलब द कम दिन ता स्टार्ट कोल वाडी 3 मंथ ना द 2 मंथ ना द कम ना मूंग सर दल मूंग पदी बल्कि द 3 ने स्टार्ट कर मूंग दल 3 सेलेक्ट को या ब 3 खपल वली को खपल एम लिखले शी दल ने स्टार्ट कोले हम शी देन कॉमा एंड दल मूंग सर एंड ऑफ द पीरियड कम दी बोर 9th मंथ पर मूंग दोनों मतलब इंटरेस्ट कैलकुलेट को देन कॉमा टाइप मूंग सर छे द एंड ऑफ द पीरियड मूंग गुरु चिकला मूंग सर मतलब दगा ची पीरियड खत्म शी नो मूंग दल तब 0 लगो ब्रैकेट पर क्लोज को एंजर जिसिंग एंटर कम नो मूंग सर आले 43,439.74 बिल्कुल एक्यूरेट रिजल्ट न राले एंड कजा दलता ना डबल क्लिक का माइनस खत्म नलता नो मूंग इक्वल न पास माइनस लगो एंटर नो मूंग सर बिल्कुल परफेक्टली मूंग सर राले तास द दी बजे खपल हम लिखले शी लाइक 3 एंड दलता तास खपल हम दासी 9 लिखले शी नो मूंग सर बिल्कुल मक करेंगे रिजल्ट अजी का खपल लिखी एंड कता दलता ना मतलब दागा ची रेफरेंस वर्क कोई खो रेफरेंस द टूल ना बेटर दे ची तासो रेफरेंस वर्क एंड तासो खैर मतलब मैनुअली हम तासो यूज कोले शी समझले निष्ठ दे मैनुअली खपल हम लिखले शी द जिसिंग एंटर कम नो मक का रिजल्ट मूंग सर आ गए 43,000 एंड दारंगे बता दी कि कॉमा मोला कम न तास बिल्कुल खरी 43,439.74 द दिन मूंग सर आंसर राले दारंगे मूंग सर उसका ज प्रिंसिपल मालूम कम्युनिटेटिव प्रिंसिपल मालूम जदासी द 3 मंथ न वाले तर 9 मंथ पर द ज प्रिंसिपल मालूम प्रिंसिपल अमाउंट मालूम नेरा पार हम डायरेक्ट सम मको या तास द फंक्शन यूज हम कोले शी इक्वल टू CUM और दलते नमूंग से PRINC प्रिंसिपल मतलब दा होगा दलते से भी रिटर्न द कम्युनिटेटिव principal paid on a loan between two periods मतलब दा तासु दलते ना principal of cumulative चिकम amount या गम find कोले शी ब्रैकेट में स्टार्ट को दलता रेट में सेलेक्ट को by 12 comma n पर दे मुंग सरा मतलब the number of period multiply 12 मतलब दा मासो को 12 सर मल्टीप्लाई को देन कॉमा pv मुंग सर दायो दे देन कॉमा एंड मुंग सर स्टार्ट पीरियड से छे मुंग सर 3 ना स्टार्ट दे दलता 3 देन कॉमा एंड ऑफ द पीरियड दलता 9 दे देन कॉमा एंड मुंग सर 0 से छे मुंग सर एंड ऑफ द पीरियड दलता मुंग 0 लगो एंड दलता ब्रैकेट क्लोज दे सिंगा एंटर कम मुंग सर देना राले 98,495 नो देना मुंग दा माइनस को खत्म कावल
ادینه مونږ اوس دا ډیسیمل چې کوم دی دا بل ډیګریز کو نو تاسو ته بالکل شو کیږي تاسو ته شو کیږي دا بده کې کومه هم لګوم 98495.08 نو دا رنګ تاسو دې فنکشن یوز کولای شي آی پی ایم ټي پی پی ایم ټي پی ایم ټي مطلب دا د منثلی انټرست کیلکولیټ کوي تاسو نو هغه لپاره آی پی ایم ټي یوز کولای شي کوم منثلی تاسو پرنسپل اف اماونت کیلکولیټ کوي لپاره پی پی ایم ټي فنکشن یوز کولای شي کدا رنګ تاسو انسټالمنٹ کیلکولیټ کوي نه لپاره تاسو منثلی چې کوم انسټالمنٹ تاسو کیلکولیټ کوي د لپاره تاسو پی ایم ټي فنکشن یوز کولای شي ان کدا تاسو یو سو من ډایرکټ انټرست کیلکولیټ کوي نه لپاره تاسو کمیونټي آی پی ایم ټي فنکشن یوز کولای شي ان کدا سه پرنسپل او اماونت تاسو د 9 منت د 7 منت چې سونه منت تاسو کیلکولیټ کوي په یو ځای باندې لپاره موږ د کمیونټي پرنسپل چې کوم فنکشن دی د دی یوز کولای شو ان شاء الله په نیکسٹ کلاس کې موږ مزید فنکشن ډیسکس کوو